قدرمنو السلام علیکم د نن د موج میلما انور خان سلیمان خیل دا انور خان سلیمان خیل د سلیمان خیل قومي اتحاد مشرم دا او دا غ سره سره د وزیرستان قومي اتحاد مشرم انور خان سلیمان خیل صاحب د پی ټی آی یو غړی دا او موجوده الیکشن کې دوی د پی ټی آی د ټیکټ د پاره اپلای کړی و د ان 15 نه چې کوم د وانا وزیرستان سره د دوی تعلق تا د دې ټیکټ د پاره نور خلکو هم اپلای کړی و خو د خان صاحب یعنی عمران خان صاحب د علي وزیر په حق کې خپل کینډیډیټ نه راوستلو فیصله وکړه نو دا غي د وجنا ټیکټ هم پاتې شو او دوی د پی ټی آی په ټیکټ خو نو درې دل خو په آزاد حیثیت کې دوی سلیکشن کوي انور خان صاحب تاسو چې دا کم سیټو ان 50 د دې په باره کې د خلکو ډیر دا سوالونه وو چې په دې کې ولې دغه سیټ باندې عمران خان صاحب خپل څوک نه ودرول او خدا غې نه اول به زه تاسو نه دا سوال کوم چې د تاسو دا روایت دی زوړ روایت دی چې د سلیمان خیل قوم نه یو سړی راځي په اتفاق باندې دا واری تاسو په قوم کې څلور کسانو زمونږ په اطلاعات په مطابق څلور کسانو د الیکشن کې برخه اخستې وه کاغذات جمع کړي وو نو په هغه کې قوم د تاسو په حق کې فیصله وکړله که نه هغه نور کسان هم ولاړ دي د سلیمان خیل قوم نه ډېره مهرباني برکی صاحب داسې ده دا څلور کسان چې ولاړ وو دا هم د قوم په مشوره درېدلي وو دا څلور کسان چې ولاړ وو دا هم د قوم په دې مشوره درېدلي وو چې کېدای شوی د یو ټیکټ راغسې دی یو د یو کورینګ وو یو د بل کورینګ وو څلور کسان سره راغس خو هغه چې کاغذات د ماول صحیح سو نو بیا بیرته قوم پې کېنوس مخکې یو سابقه امیدوار و جمعه خان 1080 وټو باندې بایللی وو سلیمان خیل واحد 2013 کې امیدوار وو نو هغه هم د ما په حق کې کېنوس هغه نور دوه هم کېنستل اوس واحد امیدوار دا ده چې سلیمان خیل قوم موږ یو تحصیل ده په حق کې دفتانه قوم هم راګډ ده موږ او دفتانه یو تحصیل وي یو قوم یو په مخ کې بیا یو غلځای سره راجوړېږو دا موږ له صدیو سره ګډ سره اوباد یو رسم رواج هر شیم سره یو دي کېنستا لټیا دا هم ټوله سره یو ده دی درته وایم چې سلیمان خیل قوم تحصیل پسې ته باندې دغه یو زه امیدوار پاته یم په دوتانی کې هم په سلیمان خیل کې هم په دواړو کې او عمران خان صاحب دغه لکه موږ چې کوم اطلاعات وو هغه دا وو چې دا کې یو تاسو وایي چې کوم فاینل لسټ کې نمونه تللي وو یو نصیر الله وزیر وو نو په دې کې موږ په اطلاعات په مطابق هم دا سیټ دا ټیکټ د تاسو په حق کې دوی پروګرام وو چې درکوي به نو څه وجوهات څه وشول چې دوی د علي وزیر په اگینست تاسو کښېنولی او تاسو ته یې وویل چې موږ ټیکټ نه درکوو څه وجوهات جوړ شول داسې خان صاحب څه داسې مجبوریانې جوړې شوې برکی صاحب دا خو یو ری درخواستونه ورکیږي صوبې ته صوبې والا انټرویو واخلي موږ 15 درخواست وو هلکه یعنې 50 لپاره 15 درخواستونه ورغلي وو نو بیا یې موږ انټرویوګانې واخیستلې مرکز ته عمران خان دغه ته مرکز ته دوه کسان نومان یو دما وو یو نصیر وو بیا لکه دا تاسې اطلاع ده دا ټوله اطلاع کره ده چې دا فیصله دما په نامه وسوه ما ته مبارکي هم راځي خالي خان صاحب اعلان وو کړی هغه بدقسمتي سره د پی ټی ایم لالی وزیر دغه سره په واڼه کې یو ډېر افسوسناکه واقع وسوه ظلم ورسره وسو په هغه کې ادما ټیکټ داسې سو چې خان صاحب موږ ته 24 تاریخ باندې ټیم راکړو چې تاسې راسئ ور وبللو یا څنګه را کېنستی نه وو یا دا معذرت رانه وکړو چې تاسې د ټیکټ لپاره ډېر انتظار وکړو خو موږ دا سوچ وکړو چې یاره دا پی ټی ایم له والو سره له علي سره ډېر بد وسو خان صاحب الفاظ دي ډېر بد وسو نو اوس اخلاقي دا جواز نه جوړېږي چې موږ د یاره دې مظلومانو په مخ کې چا ته ټیکټ ورکړو لہذا نور خو څه نه سوی کړی خو دا ټیکټ به تاسې هم کوآپریټر سره کوي او موږ هم دا فیصله کړې چې دا یاره اخلاقي طور بده خبره ده چې موږ دې غم نه بعد بیا موږ چا ته ټیکټ ورکړو لای مقابله وکړو موږ هم په دې فیصله ډېر خوشحاله وو چې چلو چې خدای څه خوښه یا به کېږي انشاءالله بالکل صحیح عمران خان د طرفه
دا ممانعت خو نه و در باندې چې تاسو آزاد حیثیت کې نه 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 خان صاحب خالی دا راته وویل چې زه ټکټ د په مقابله کې چا تېر کړم نور یې داسې نه دي راته ویلي چې ته به نه جنګېږې لای ورکر ته داسې نه دي ویلي چې ته به خامخا بل ته ووټ ورکوې هغه دې ورکر خپله مرضي ده ووټ خو به نو خامخا څوک ورکوي او بل د دریادا هم د هر چا خپل حق ده هغه بیا یو قومي فیصله وه چې د ما په حق کې وسوه کوم زه مجبوره کړم درخواست کوم بیا دغه پرته ورکړی کوم مجبوره کړم چې ته به خامخا درېږې ما هم د هغه لارو یاره بلکې دا درته وایم چې مخکې خو چې څه موږ امیدواران درېدلي ټول د ټولو کورونه بار وو په پنجاب کې وو په هغه کې وو دا دا وارې چې ما سره دفسانۍ کوم او خپل کوم مکمل طور ودرېد تر مخته مکمل ودرېد دا په دې ودرېد چې هر سړی دا وایي چې کور یم دلته دا جایداد یم دلته دا اوس یم دلته شپه ورځ یې سره وینو د غمی هم ورته معلومه ده خادم ورته معلومه ده زموږ نفه هم ورته معلومه نقصان هم له ګورنمنټ سره نو دا دوی لپاره د ما لپاره هم ښه وسوه ان شاء الله تعالی دې علاقې لپاره به هم ښایي اوس په دې صورت کې ته هم ولاړې نصیر الله وزیر هم ولاړ ده تاسو دواړه د پی ټی آی سره تعلق لرئ د پی ټی آی ورکر به په چا پسې ځي پی ټی آی ورکر ما ته راغلی هم ما خپل بیان ورته وکړو ما ول داسې دا و ورکرانو د سپین د موږ یو علاقه د سپین دا بل وایي ما ته ورکران راغلي وو د واڼو ورکرانو سره مې دغسې رابطه وورې ما کارنل میټینګونه سره وکړو ما ویل یاره زه خو په اسلام آباد کې څو ورځې ناوخته سوم تاسې بیا دا فیصله داسې وکړه تاسې داسې وکړئ تاسې دا هغه ده چې پوښتنه وکړئ د تاریخ انصاف له هغو سره تاسې ته به پته یي تاریخ انصاف صدر ده وزیرستان کې عجب ګل ه ما ته خپله مبارکي راکړې ده تاسې پته وکړئ که د چا نمبر نه وي زه بیا درکړم نمبر بچانو تاسې پته وکړئ که ټکټ فیصله دې ما پاک کې سوې وه بیا هم تاسې ته داسې نه وایم خپل سوچ ورته وکړئ او که د نصیر پاک کې سوې وه ما ته راسئ وروره زه نصیر ته کښېنم نصیر ته دا نه وایم چې ته ما ته کښېنه نصیر دې مقابله وکړي مګر ورکړ دې دا سوچ وکړي چې خان صاحب په چا اعتماد کړی وو او ورکړ دې په هغه اعتماد وکړي که نه نور یم بیا خپله خوښه ده انور خان صاحب موږ دا یو سوال د هر سړي نه پوښتنه کوو چې که چیرې خدای په تا وګټله دغه اسمبلیانو ته لاړلې خدای تا ته دغه عزت درکړلو نو تا به د وطن دپاره څه ترجیحات وي عموماً موږ په دې خبره باندې لکه هر سړي دغه غوي چې تعلیم ده صحت ده د مواصلات نظام ده سړکونه دي مړ څه داسې دغه شته در سره منصوبه شته چې هغه نوې کیسه وي یا داسې کیسه وي چې تاسو وایئ چې نه در دې ټولو نه علاوه هغه هم ډېره ضروري خبره ده تعلیم خو تعلیم نه خو سترګې پټېدن په دې نن سبا زمانه کې دا خو ډېره لو غلطي ده تعلیم خو موږ کمزوري ده او دوره کمزوري ده برکې صاحب چې یو خدای چې هغه د سکول چښتن له ماشټر نه پیسې واخلي ماشټر یې دوبوي او په هغه کې کاروبارونه کوي دوکانونه یي سکولونه بند پراته وي یوه یې بله ډېره غټه مسله ده دا مسله ده چې کوم ټیچران دي کې چې کوم ټیچران دي د هغو ګرامر وګوره برکې صاحب اردو یې صحیح نه ده زده خپل خط نه سوی ویلی انګریزي خو لا پرېږده ګرامر یې تا او تی سره لټوي سي د یوه خپل ماسټر ګرامر نه صحیح بیا باید ما بچه څه کوي دا دوره غټ ظلم ده اسکول بندک یو طرف ته ظلم دا د ټیچر چې کوم ټیچنګ ده دا دا تر هغه غټ ظلم ده چې هغه اسکول چې هغه د هغه لایق نه ده چې اسکول بند وي خو دا به وایي چې اسکول بند ده چلو یاره غم یې ورته وخ او چې دا هم وایي چې اسکول هم خلاص ده او پړایي هم په ګل محمد صاحب ورته کوي بیا پوه شوې نو دا دا تر هغه زیات ظلم ده دا تر هغه زیات ظلم ده زه تا ته شرطه وایم خان صاحب شرطه درته وایم چې ته دغه ټیچرانو انټرویو واخه چې ډېر به داسې هیسې خپل به درخواست د چټۍ درخواست خپله نه شوې لیکلی بیا به بچی څه راته هغه کې او موږ سترګې ځینې پټې کړې دي چې د ملک صاحب سکول چلی ځي ټیچر یې روزانه را روانې یو خو هغه سي روزانه را روانې هغه په دې وړي او یو هغه سي 5000 او 10000 ځینې خوري او په دوبۍ او په هغه باندې دوکانونه چې هغه بله مسله ده خو تر دې زیات نه یوه مسله چې زه یې بولم ولې اشی په ما تېر سوی ده دا دې د موږ خپل منځ بدي وي د کومو په منځ کې د خلکو په منځ کې په معمولي معمولي خبره باندې حالانکه خبره معمولي چې څه بدی سوی دي په معمولي خبره سوی دي په معمولي ناجایزه سوی دي مګر هغه بدی وایي چې ولاړ شئ ما په قوم کې بدی دي درویش درویش مړه اته اته مړي شپېتو شپېتو کلو بدی دي اتیاو اتیاو کلو وطنه جر پاتې دي څوک په کشمیر کې پراته دي دغسې وزیر درواخ دغسې
زه له تعلیم بعد اولین دا به ما ترجیح ان شاء الله تعالی چې زه با د دې کومو په منځ کې وخت تیروم بدی به پنی کې کوم وطن به پدی او بعد دې ما کوم سلیمان خیل درواخه 30% په خپل وطن باندې دی پرات دا 70% ټول په بدی ورک د 60 کلو بدی ست دی اته او دا اوس من درته وي دروس مړی شپاګ اته دوا درې دا مړی دی آغا سره ورک یو خو هغه سره ورک حالانکه په منځ کې ان شاء الله تعالی چې په منځ کې داسې خدای پاک ماته دغسې موقع راکړي او د ما یو اغم جوړ شي یو طاقت مې هم جوړ شي نو ان شاء الله تعالی موږ بل ورځ مو یو نیکي وکړه په موږ کې یو دوه قومونه دي یو ګلوال ده یو دینارخیل ده بله ورځ ما وکړه نیکي مې وکړه د شپې تر یوې بجې پورې لګیا وم چې اختیار یې راکړو اروا مې خوشحاله شوه چې دوه قومونه سره کېناستل او سره بیرته سره ګډ شو په کلو کلو سره وتلي وو بیرته سره ګډ شو اروا د انسان خوشحاله شي نو دا بد ما تیر کړي دي په ایجنسۍ کې بار بار تیر کړي دي ما ته پته ده چې بدي وال څنګه وخت تېروي څنګه څوره دوکي په ده باندې مخامخ وایي چې یاره زه خو ډېر هغه یم له زړه نه بیا یو خدای خبري چې دا شپه تېروي او ورځ تېروي نو له دې غمه چې دا هغه خلاص کړي دا ډېر غټ بوج ده دا حق ته معلومېږي چې ابدي یې تېره کړي انور خان صاحب ډېره مننه چې تاسو زموږ پروګرام ته رالی او تاسو د مختصر غوندې انټرویو مو ځکه وکړله چې یو خو خلکو ته ای تاسو د این ای 50 په حوالې سره ډېر سوالونه وو د خلکو په دماغ کې چې یو خو دا ټیکټ ډېر لیټ ملاو او بیا پکې دام وو چې عمران خان صاحب خپل ټیکټ چاته نه کړو ور نو دې حوالې سره د خلکو په دماغ کې چې کوم سوالونه وو دې د وجه نه موږ تاسو ته تکلیف درکړو ستاسو ډېره مهرباني قدرمنو دا و انور خان سلیمان خیل صاحب چې د سلیمان خیل قومي اتحاد مشر ده او تاسو د دوی خبرې واورېدلې امید لرو چې د تاسو هر څه په دماغو کې چې کوم سوالونه وو د هغه جواب به تاسو ته ملاو شوی وي